واتبعوا ما تلت الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر دا په مخ کې باندې عطف دے ربط خودی سر دے نبزا ارگل چی دا رسول لائے دے خلق و تورات شاہ تو غرد و تابداری اکڑا دے سیرونوں اما فصیلین دا سلی کی کل چی قرآن کریم راغے او وی کتر چی تورات و دا قرآن خو یو شیرے کنا نو دی دوار پری خوزل اویل رازے چی مانا کوڑی منتری کو ادھے کڑیری پیچی دی ادھے کڑیری مزدہ نو دغ یہودیانو دا اللہ دا کتاب پا مقابلہ کی علم واغست دا سیر دا کوڑو من ترو ہر اغا مولای چی دا قرآن سنت علم پری دی آئے بانے تمسک و دبز کاری او خصیص علمو نے شروع کی دائے پا دائے بانے ای دائے اشارہ دا ناتب شو پنا بزا بانے خدا جواب دے اصل کے اس دا دوے میں شبہے او بائے کی دیب الخباست دے اشارہ دی جگل دا اللہ کتاب و غرضاو داولی دی سحرون او منتر دی آغستی دی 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 مقام کی یو شبہ کولای استلال چی دا سیر منتر چی دی دا علم دا سلیمان علیہ السلام دا علم منقول دی نو طریقہ دا شبہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل چی پا سیر و پا جادو بانی رد کا نو دی باو تا چپ شرات سوئے ولی سلیمان ساحر نہ ہوسا جادو خام کرے او خمن ترے کو لے گا یو طریقہ دے اعتراض دا سوا او بیاوی اگر ساحر ہو بلکہ بادشاہی یہ پسیر بانے بنا دا پدے بانے چلے دا نو معلوم ہو شجدا سیر یو جائز کار دے جائز منقول کار دے دو امت طریقہ دے شبے دا برعکس اغسر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دا اعتراض کو چکلا قرآن کریم کی آیت سلیمان ذکر ہو کو داود و سلیمان دیر آیت انہوں کی راغلے پا انبیاء ہو کے نو دی بے مستا رسالت نمانو تسنگ رسول ولی سلیمان خو ساحر و آخو نبی نو او طور تا نبی ہے نو معلوم شدتا نبی نے دا شباب با نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا جوڑا کر نو شباتو کے صحدار چې دا دوړ قسمه خلق دي دوړ قسمه دو قسمه دي یو اړ شي چرچا ور کړو او سحر تا او وی به چې دا سحر د سليمان عليه السلام میراث ده دا بادشاہي بری باندې چلے دا او نبی صلی الله علیه وسلم ته ممتاز کنه منو چې تر سحر رد کړي حالدار سحر خو منقول علم نه کړه یو شرک بدعت خلق راوالی ایو نیک سڑی دے نسبت تو کی او تیش رت کے نو تا توی خا خا تا نمانی جو بزرگان کا دا طریقہی دا شبہ او بعد کسانو ابل طریقہ اختیار کا چکل سلیمان سنان نمی وارد پا انبیاءو کی یہودو کی دیر خلق دا سیشو چی سلیمان تا بے بد قتل ساحر یوازی نوی بلکی رائی پا کتابونو کی دا لیکلی دی ڈیر بکواسی لکھ رہے چا باز مارا نقل کری حتیٰ کہ آغا تیم مشرک امیلی دی چید آغا خضی آغا مشرکانی ویدے شرک دراخ کا مکنو یہودانو شیطانان سردہ مشورہ کرے وان چا سلیمان علیہ السلام پا آخری عمر کے مرتد شو دے بوتان عبادت بے گاو آغیل عبادت خانے جوڑو لے ادائے بے اپنے تورات محرف چورتوئی تالمود دائے پہ والا سم فصل صفر الملوک کے پدرین باب کی بیالی کلی ارکلے چی رسو عاقلان دا آلی کتاب رالل اویلی دا چی پدی کتاب کے اوڈیر افترا دا نبیہ یو خبر اکڑا مولان باشد کشم نباشد چارتے یو گرستاد پہ کتاب کے دا سی غلطی خبری بازی مولانو تاوی نائی ورطاوی گورا دیتا الہامی دا کتابونه مقدسه چې دې کې ټوله خبره وحی نه دا وایي د خپل کتاب مبارک امنا ثابت کړی زم کتاب کې ټوله وحی نه بعض خبره وحی دا او بعض په تاریخونو والد ځان نه لیکلی او د حقیقت هم دا سره
ډېر دروغ افترا کا نکړي په سليمان عليه السلام اوس په لري داخله کې نه پری دي بازار کی کتاب فارسی کی نقش سلیمانی پائے کہ سیرو نام انتر یا درود نام وغیرہ ٹھیک ہے دم درود دے پکی سی پکی نقشے مقشے میں جوڑے کڑی اب بیا سلیمان علیہ السلام تے نسبت کی چیزا جوڑ دا زین دا روان دے نار کرے چیدی پر رسول اللہ علیہ السلام دا شبہ کولا دے دوی دوی میں شبہ کپار طریقہ بانے وانو اللہ تعالیٰ دا جواب کی حاصل جواب دارے سلیمان علیہ السلام سے ارنے لکڑے ساحر نہ ہوں چل دویلی جا ساحر و خن نبی ہو نتاو نسبت دسیر آغت تکو اعدام دروغ وائے یا سوک آغت ناکار سڑیوی دان دروغ وائی خود زجر دے اصل کی بدی یہودیانو و تبعو سرا ذکر دی تمویلی داغی خبائص بیانی گیا تابید روان شو دا خلق اتباع قرآن کریم کی مشترک راضی پا حق کی مراضی او پا باطل کی مراضی اتباع خواہ واتبعو امر فرعون دلتا موی واتبعو ما تلتو شیاطین قالو نتبعو ما الفین علیہ ابانا غیم خبلت اتباع ہوئی کن ہاں اکثر اتباع بیا پا استدلال کی ذکر کی پا دلیل پا سدل چکم دا اللہ طرف نامر دے اتبعوا ما انزل الله تابع شول دا یهودیان دا حق چلو سلوا شیطانانو دلت شیاطین سری شیاطین ان سے والجن دوار دا شامل دے دا شیطانانو دا انسانانو دارنگ دا پیریانو ای ودا لستو پا علا ملک سلیمان پا زمانہ دا بادشاہ سلیمان علیہ السلام کی مضاف حضب تے علی عہد ملک سلیمان فاغت ان اللہ خبر نہ اخر اغا وقت مراد دے یا دویم خبر دادا علی دا مخالفت دا پار راضی کرن لستبا شیطانانو پا مقابل دا بادشاہ دا سلیمان علیہ السلام کی دا بادشاہ نا خلاف شر جوڑاو چی راشی ہو دا بادشاہی ختم شی تتلو لستلو تموی تتلو تابدار تموی دوڑا کرائی کو نو سلیمان علیہ السلام خبر نہ ہونا دی شیاطین الانس والجن دا سیر ڈیر کتابو نا زنان نا جو کڑو او خلقو کبے خوراول ورس تو بیا سلیمان علیہ السلام خبر شو کہ دا شیاطین خدا چل گئی کنا نو روایت تی بدی شاقا پابندیو لگولا پا سیر باننے روڑے دا کتابو نا آ کتابوں نے تے راجم کرل خپل تخت دلان دے پٹ زائے کے خخ کرل نو بیا رسو دا شبہ دی زگا پیدا کرن چکلا غوفات شو شاتوی نولینس والجی نونگا او لگے دل دیتے دا سلیمان بادشاہی او پسیر بانی چلی دا غیر دا سوائے وی نکا نکا نمانی نشابہ دا زائے او کنے آزائے چو کنے سنن کتابوں نے سیر تی روہ دل کنے دیے ہو گو رہا اگر ساحر نہ ہو سب تا دلیل پیش کو دایا دا سحر حال دار چاہ پابندی لے گولے پدے باندھے نہ اللہ صفائی کی دا وما کفر سلیمان کفر نہ اکڑے سلیمان علیہ السلام کافر ام نو مو گناہگار ام نو لیکن دی دیکھی دی نسبت دا کفر کا اوزکا اللہ تلائی نفی کئی ولیکن شیاطین کفروا لیکن شیطانانو انسی و جنی کفر کوم سنگ کفر کرو یعلمون الناس سحر تعلیم بے ورکو خودن ورکو لا خلق در جادو نو کفر خواسل کی شیاطین و مرتب کرے تدوین ورکڑے خلق در تعلیم ورکڑے پر ایک بازی ہوئی دائیو علمونا تفسیر در کفروا مانا تعلیم خلق تا دا سیر دا کفر دے ایادار چھے لیکن نشیاطین کفر و شیطانان و کفر کا و پخپل ہمیز دکڑو بیا بے خلق تا ہم خوز زیادت کفر شدا بیا دے بارکی مسئلہ دا سیر بیا تفسیر کی مالی کلیا پائے کہ مباحث دیاول سحر سن رے سن حیرے
قرآن کریم کے شپیت کرت ذکر دے کل راضی اڑول لحقنا انا تسحرون اوڑے دل نو کل ذکر دے پماند جادو باندے واقع دے موسیٰ علیہ السلام کی نہ دیش کرت اغد سحرو آئین الناس دخل کو بستر کو بانے سیر کرو بل سیر پوان دا جادو بانے دا قرآن کریم پبارک دیالس کرت منکرین و کافران بے دا قرآن سحر دے سیر سرے سلک مشاوے کا دارنگی رسولانے ہم متحمکڑی پا سیر بانے نو دارنگی بلا مانا سحر سن حیرے ویلی کی وقت دا پیشمنی داوا بالاسحاری ہم یستغفرون پیشمنی وقت کی داخل استغفار غواڑی سیر ایک اللہ نفس کذبت ویلی کذبت درو سورہ حود ومایات کے برائش قرطبی دا سی دا دا معنی اسا نور نہ معنی ذکر کری چاوی سیر کی معنی دا خدا دا دو کیتم ہوئی دارنگی سحر و نصحر تریخی دا انسان تا ہوئی پدی بدن کی دن او زیرائی تا تریخی ہوئی نظام دا بدن دیر پائی باندی روان مفسرین و ابن جریر معنی لکلیا چی نبی تر خلق و مسحور وی مسحور معنی دے خوراک والا دے زکر دا پا خیٹا کی تریخے دے سیر کل نفس پٹولو دوئی مائل کولو دوئی سیر آغا طریق آغا کلام توئی چی سڑے پہ حیرانی گی ان من البیان لسحرن سڑے حیران چی اثر پاوانیو کی کرن دا مختلف معنی دلی لفظ بل بیا مالی کری اقسام دا سیر آغا عام طور تفسیر فتح العزیز شاہ عبدالعزیز اور تفسیر ابن کثیر آئے کہ دا اقسام پا تفسیر سرے ذکر کری چاہا مجموعی طور سرگوری نہا اقسام دی سیر دا کشدانین سحر بابلی مرتا ہے امام راضی او کتاب لکلو پا کم وقت کی شدیلہ پورا سم سڑے نہ ہوا پروس سم سڑے شے کتاب دیر خطرناک لکلو السر المکتوم فی مخاطبت شمس و النجوم اپائے کی دا منتری لکلو ٹولے چی دنور نصرنگ امداد گوختے لکی سور نمخ کے روسو بیا دی کفر نے توبہ استلیا مکی مونگ ویلو باب صفات کی سیر دے دا اصحاب الاوہام نفوس قویہ تعلیق الوہم ورتوی او بل چراغ سیر دے دے سیانت بالجنات دا اوہ دیر شروع دے او جنات سری مانے سرکشان شیطانان و سر مرگری شی نیکان سر نیکان مرگری نو بدان سر بدانی نو دائی پا واسطہ بانے کارو نہ کئی کلائی و توی لوگے ہو کہیں خوشبین لوگے کا اگر تعظائم و عمل تسخیر پدی بانی بیا آغم و سخر شید آئی نائی تب یا وازو نہ کیجیا لان کی بیری رو رسے خان ادا پر مانی نظرانیم کی بل سیر دے دا نظر بندے سحرو آئیون الناس کے دا دے آگے تو اس مسمر عظم ہوئی دشی حقیقت نرے بدل خستاستر کو بانے سر راشی یو پا دیتا تدوخ کاری امساگانی میں خودی خلقو دا ماران کاری دل بل سحر نیرنجیات تے دواگانی وغیرہ استعمالی یو پایا بانی سیزون اللہ خلقو لدو کیور کی منتریان نو دارنگی بل سحر دیتا ان خلول دا ظلنو تالیف القلوب سوکو لدعو کی چدا اسم اعظم سرکی سوکوی دا تسخیر دا جنات سرکی پا خلق بانے نفسی اور رو باشی بل قسم دے آغا شمارے لی پکیش چو غلی مانے ددوتنوں پا مابین کے دشمنی پیدا کول پا ہیلو دیتم سیر آئی مجازن ہوئی شعبہ دا بازی دو شاہ عبدالعزیز لکی سیر دا یہودیانوں پا استعانت دا ارواح شیطانی او سرا بلکل شیطانی ارواح بیرا بلل آئی با سرا مدد کا پا احکاموں کے بیابل باس تے بائی کے حاصل دارے چے بازی قسمونوں کے بالکل شرکیات دینا شرک شاو بازی چے نہیں شرکیات نائے گناہ کبیرہ رہے
ولی دی چې سیر کی کنا کل سپگمه تاواز کی ایوها الملک الکریم و صد الرحیم و مرسل الرحمه منزل النعمه عطارد سوری تم داسی آواز کی نور تم آواز کی سپگمه تاواز کی دا وزونه دی غیر الله دا بالکل سری کفر و شرک دی. باقی دارے چی از دکولو یا بل تخودل نا دارے چی از دکول دائے دا نفس از دکول حرام کار دے اگر دل ایو سڑی از دکی چی فرق راولی پا آمین دا حلال و حرام کی او پی آخوا پی عمل نکی نو جواز داری تعلیم ہم دا سرے که تعلیم دا شیعاتوی نو پشانتی نو کفر دے که تعلیم دا حاروت معروت پا طریقہ بانی نو کفر ننے رسا آرازی وسم پر بعض تاویزگر ہو کے دا سشتا نیر گندہ عقیدی ہے دی ایسا تصخیرات کی پا عطریات و استعمال ہو لو اوسا تصخیرات کی پا خبائص ہو پا پلی سیزن مان لی بعض تاویزوں نے لکی بل بول بعض تاویزوں نے لکی بل منی بعض تاویزوں نے لکی بل منی من الزنا دس پلی تا نشتا ہو سمشتا او داغین اب یا خلقو کے یا حسد دشمنی وغیرہ امین محبت داری پیدا کی حقیقت دسے رو تاثیر دائے بارہ کی سلورم باس حقیقت دشی کلم معنی و ماہیت توین دین خو انکار نشی کہ دے معنی خدا اشتا اہل علم دے مانا کڑے سیر امر خارق لیل عادت دے چخکار کی دے شریران و خلق و پا طریقہ دے شربان دے پا غلط طریقوں دا دنیا دا اللہ تعالیٰ دا امتحان دا پارا سا پیدا کری پسیر واقعہ دا موسیٰ علیہ السلام کی ذکر دے سورہ شعراء کی راجی شعیب علیہ السلام تے اویلو دا سیر نسبت اکڑو جی پتا سیر شعر زڑی خبر ہے تاثیر ہو پائے کی ذکر شتا حدیث امام بخاری روڑی تاثیر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکڑو خو تخیل اکڑو تخیل مکمل تاثیر نہ اور تاثیر پر ایک اللہ تعالیٰ اچھے دی آیت کے اوپر راجی ما يفرقون به بين المرء وزوجه هغه شی چې دی په تفریقه کول پاغه او تفریقه کیدا به کنه یا اور پسې وی امام بزادی نبیه من احد الا باذن الله ټیک د ضرر به پر سر سر اور کو خو لیکن الله په اذن دا ټول دلالت کی چې سیر کی تاثیر شتا اگر چې باطل او حرام شی دی دا خلق قمقل یسو کوئی چې باطل او حرام نه څنګه تاثیر شتا ودا خو آسان کار دی یو سړی را پاسی ظلم کوي پتا باندې یو لوړ دی وی تاثیر کوي او کنه کوي او حرام سیز کی تاثیر ولې نه دا خو دنیا حرام ډوډۍ خو یې مړیږي دا بانه غلط ده چې سیر کی تاثیر نشتا تاثیر پاکستان د الله په اذن کلو شي کلو نشي لیکن حکم شرعي کې دا کفر او ناروا دی وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من احد الا باذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم دامخ کی بنیاد تفقیق ذکر دوارو مناسبت دے سحر بابلی اس ذکر کی مخ کے سحر تو سلیمان علیہ السلام دو زمانے او بیا منگوا یو دے کہ اصل کی ددرے میں شبہ جواب دے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا یہ خلق درے میں شبہ جوڑ اکنا بنا پدیش مخ کی آیت کے سحر تا کفر ویلش مخ کی جملوں کی او سلیمان علیہ السلام تے پاک آخو بری دے دا یہودیان پریوان غصہ شول جو غصہ شول رسول اللہ علیہ السلام سرے باس شروع کو مناظرے چے سیر خو جائز دے او دلیل دا رے چے گورا اللہ تعالیٰ دو ملائک رائے لگلو دے تعلیم نبارا پا بابل کی پا تورات کیم دا خبری اکڑے سے محرف کڑے وے مجھے کلا یو علم چرے دا برا دا د ملائکو په ذریعہ باندې راځي خو جائز دي کنه اته یې چې دا ناجائز دی موږ ستانه بوت نه منو ته ګور جائز شي څه ناجائز وای دا اعتراض کو په نبی صلی الله علیه وسلم د دې جواب خلاصه دا
لال خو غیر تسلیمی مون نہ منو چا ملائک او پای باندې سیر راغلو کو تفسیر بدای دویمدار ها منو چې دا ملائک دی منزل سیر راوړل ولیکن دای په تعلیم کې جدا فائدہ جدا فیدی دا خلق په سیر کې جدا مضرات ای خود دې په راه لیکلو چې دا خلق د دې د شر نه بچ کړي ٹھیک دت خواہ کتاب کے برے نہ یا حکم راغلی خود دا پارا چدا خلق دا شر نہ بچ گئن تب اسو ہے چدا جائز شد تفصیل بیرا سورہ جی دا پیغام پشتو ٹی وی زانگڑی او مستند معلوماتو باندی مبنی بے شمیرا تعلیمی او دینی ویڈیوز لپارا زمونگا پانا سبسکرائب کرائی او زمونگ دا نوی ویڈیوز نا دا اپ ڈیٹ لپارا بیل آئیکن کلک کریں۔